د افغانستان د آزادو رسنیو د ملاتړ ادارې نای رئیس مجیب خلوتګر په کابل کې وی خبري ناسته کې وویل چې دغه بنسټ د هیواد په مرکز ولایتونو کې له یو شمیر خبریالانو سره خبرې کړي دي. هغه د یادې نظر پوښتنې د څرنګوالي په اړه جزئیات ورنه کړل، خو زیاته یې کړه چې د نظر پوښتنې پایله د دې څرګندوونکې ده چې یو شمیر خبریالان او رسنۍ اندېښمن دي چې د افغانانو ترمنځ په خبرو کې خدای مکړه د خبریالانو رسنیو حقونه تر پخو لاندې نه شي. هغه وویل چې خبریالانو په دې نظر پوښتنه کې د سولې په بین الافغاني مذاکراتو کې له دواړو خواوو غوښتې سو په سرتاسري اوربند دواړو خواوو د هوکړې د ملي قوانینو په پام کې نیولو سره د اسلامي ارزښتونو رعایتول، د بیان ازادۍ او میرمنو په ځانګړې توګه د ښځو ژورنالیستانو د حقونو ملاتړ وکړي. به صورت اساسي و به صورت یقیني چیز به نام خطوط قرمز نداره. حالا امروز ادعا میکنه که آزادی بیان، آزادی شهروندا، دسترسی به اطلاعات به عنوان حقوق به عنوان خطهای قرمز از اونا است. اگر به اساس گذشته حکومت عمل کنه و به معامله بگیره این خطوط قرمز را، این کلانترین نگرانی ما است که ما بزرگترین دستاورده که در حق شهروندا همی آزادی بیان و دسترسی به اطلاعات است، ایره متاسفانه شاهد صدمه کلان به پیکر از این مسئله خواهیم بود. د نه اجرایوي رئیس وایي چې طالبان باید د سولې د خبرو په لړ کې د ټولو رسنیزو قوانینو او اطلاعاتو ته د لاسرسي د حق رعایتولو ژمنه وکړي. هغه وایي پر رسنیو هیڅ ډول سانسور د منلو نه دی. هغه همداراز یادونه وکړه چې د سولې خبرې باید د تړلو دروازو تر شا نه شي او دغه ناستې باید د ملي او نړیوالو رسنیو پر وړاندې جوړې شي او د خبرو پایلې باید د هرې دورې په پای کې له خلکو سره شریکې شي. هغه شکایت وکړ، وی ویل چې اوس مهال د حکومت یو شمیر ویاندویان هم له خبریالانو سره اطلاعات نه شریکوي. در صفحات مجازی نهادهای حکومتی هیچ چیز به عنوان یک مسئله نو و خبری وجود ندارد. این نشان میده که حکومت افغانستان قانون دسترسی به اطلاعات را توشیه کرده ولی به این تمکین نمیکنه. این نشان میده که رئیس جمهور افغانستان آقای اشرف غنی 5 حکم جداگانه به خاطر دسترسی به اطلاعات صادر کرده ولی هیچ گاهی تمکین نمیکنه برای انجام یک کار. این نشان میده که حکومت افغانستان متاسفانه موارد را روی یخ می نویسه و زیر آفتاب میگذاره. هغه په ټینګار سره زیاته کړه چې اطلاعات ته د لاسرسي د افغانستان د خلکو حق دی او د حکومت ټول ویاندویان اړ دي چې ټولو خبریالانو ته یو شان او له دوه مخې چلند پرته معلومات ورکړي.